د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د داعش له وسلوالې ډلې سره د طالبانو د مبارزې هرکلی کړی. زلمي خلیلزاد د مارچ په 14مه ناوخته پر خپل ټویټر د داعش پر ضد د طالبانو وروستۍ اعلامیې او په کونړ کې د داعش ډلې پر ضد د طالبانو عملیاتو یادونه کړې. زلمي خلیلزاد د طالبانو وروستۍ اعلامیې ته په اشارې ویلي د دې اعلامیې چې د داعش غندنه کوي او په افغانستان کې د داعش د ګمارنې تمویل یا روزنې د هڅو مخنیوي ژمنه کوي هرکلی کوي. د زلمي خلیلزاد په وینا د القاعدې او نور ټولو هغو ډلو پر ضد چې امریکا یا متحدین یې ګواښي د طالبانو د هغې عامې ژمنتیا څرګندونه کوي چې موږ سره یې توافق کړی دی. خلیلزاد زیاته کړې موږ تمه لرو چې طالبان به خپلې ژمنې ترسره کړي. د نوموړي په وینا د امریکا لخوا په موافقتنامه کې د شویو ژمنو پوره کول به د طالبانو له لوري په ژمنو عمل کولو پورې تړلي وي. د امریکا د فبروري پر 29مه نیټه له طالبانو سره د افغان سولې د راوستو تړون لاسلیک کړ چې له مخې امریکایي سرتیري له افغانستان څخه وځي او طالبان به د خپل واک لاندې سیمو کې له هغو ترهګرو سره مبارزه کوي چې امریکا او متحدان ته یې ګواښ پېښوي. که څه هم د هوکړې له مخې باید د مارچ پر 10مه نیټه بین الافغاني خبرې پیل شوې وای خو تر اوسه نه ده څرګنده چې دا خبرې به کله او چیرې پیل شي. د ویډیو له کتلو مو ډېر زیاته مینه او مننه. که مو دغه ویډیو خوښه سوې وي حتماً یې درسره لایک او شیر کړئ. د لا ښایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتماً سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.